خلقو سرا د کاروبار غمو خلقو سرا د کاروبار غمو ما سره مونږ کې د پیزار غمو او د شپې محفل نه چرنا کې لاړو هغه مزدور سرا د کار غمو او هر څوک پزانو د قیامت منظرو د هر سړی او غبار غمو او ورته می بلکړي د اوخ کوډي وی درمان زکه چې د یار غمو